ډیرو خوږو ماشومانو سلامونه، هیله لرم چې ټول جوړ روغ او خوشحاله اوسئ. بیا هم خپل درسي چینل ته ډیر ښه راغلئ. هیله کوم چې خپل درسونه د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ او سبسکرایب هم مه هیروئ، ترڅو ټول درسونه منظمه توګه ولیدای شئ. نن به بیا هم خپل نوی درس پیل کړو په بسم الله الرحمن الرحیم، ځکه موږ تاسو ټول شکر الحمدلله مسلمانان یو. خپل درس او هر نیک کار په بسم الله الرحمن الرحیم پیل کوو. تاسې هم راسره تکراروئ. د موږ نننی درس 28 درس دی. 28 په پښتو کې داسې لیکل کیږي، ښه ورته وګورئ چې زدام شي، او په انګلیسي کې داسې لیکل کیږي، دا هم زده کړئ. د موږ تاسو 28 حرف د میم حرف دی. میم، میم، ښه یې تلفظ کړئ چې زدام شي. میم، میم هم د نورو حرفونو په شان په کلماتو کې درې غږه لري. درې غږه لري میم. ما، می، مو. ما، می، مو. په ځینو کلماتو کې د ما غږ کړي، په ځینو کلماتو کې د می غږ کړي، او په ځینو کلماتو کې د مو غږ کړي. اوس براش وګورو چې ما میم په کومه کلمه کې تاسو خوښ کړی چې په پیل کې راغلی او څنګه تلفظ کیږي. میم، مور. میم، مور. مو، مو تلفظ کیږي مور په کلمه کې. میم، مور. مور چې ټول دنیا تر ټولو کسانو خواږه کس څوک دی؟ مور جانه موده. مور ډیره ګرانه وي. مور ډیر زحمتونه یې تاسو سره وباسي. نو کوشش وکړئ چې هیڅکله مور درسنه خفه نه شي. میم، مور. اوس به بیا راشو وګورو چې ما کومه کلمه درته خوښه کړې چې په پیل کې میم راغلی او څنګه تلفظ کیږي. میم، مالته. میم، مالته. میم، مالته. اوهو، وګورئ څومره خوږې او ښایسته مالته دي. موږ تاسو د افغانستان د ننګرهار د ولایت مالته ډېرې خوږې خوندوره دي. میم، مالته. میم د الف سره راغلی ما تلفظ کی. مالته، مالته. میم، مالته. اوس به بیا راشو وګورو چې ما میم په کومه کلمه کې چې په پیل کې راغلی تاسو ته خوښ کړی چې تاسې تلفظ وګورئ. میم، میوه. میم، میوه. می دلته می تلفظ کیږي د یا سره راغلی. میوه دا وګورئ چې څه خوندورې میوې دي. مالټې دي، شاته انار دي، مڼې دي، او ډیره ګټه لري. هر څومره چې تاسې میوې خوړی شئ او تاسو لاسرسی ورته لرئ میوې وخورئ. میم، میوه. میم، میوه. میم، میوه د هم ډیره خوندوره میوه ده. مړې دي وګورئ په ونه کې څنګه ښایسته کاری. د موږ تاسو د افغانستان میوې ډیرې مزهدارې دي. میم، میوه. میم، میوه. ام وچ میوه، ام تازه میوه ډیر مزهدار دي د افغانستان د موږ تاسو ګران هیواد. اوس به بیا راشو وګورو چې ما میم په کومه کلمه کې تاسو ته انتخاب کړی څنګه تلفظ کی. میم، منی. منی څه شي ته وایي؟ منی ته خزان هم وایو. میم، منی. مه تلفظ کی. مه، منی. په منی کې پاڼې د ونو زیړیږي، سورچک رنګ اخلي او زیړ رنګ اخلي او د ونو نه ښکته لویږي. میم، منی. میم، منی. په منی کې هوا لږ لږ سړه کیږي، تاسو ځانونه ښه پټ ساتئ د دې دپاره چې ورو ورو ژمی داخلیږي. ژمی کیږي، د ژمی فصل راځي.
میم منای، میم منای، میم منای. اوز با بیارا شما بگورو چه با میم پا کومه کلمه که تاستا خوخ کرده و پیل که ایرازی و چنگ تلفز کی؟ میم مارغه، میم مارغه، مارغه چه علاوزی و گره پده ویدیو که چنگ خواسته مرغان دی در طول علاوزی پرواز که. میم مارغه، میم مارغه، میم مارغه، میم مارغه. اوز براشو دی میم ترانه بدر تا ولوانم. میم مرغی دو زلا بیزا ولوانم بیای تاس ولوانه. مرغی باغو که گرزی، کلو زایو که گرزی، دانه پلاتا که ده پشنو ورشو که گرزی. ورش خوب یه یغشن زایونا چمنونا اغو تا و دختو که چی ورشه وای بیا بی در تا ولوانم. میم مرغی، مرغی باغو که گرزی، کلو زایو که گرزی، دانه پلاتا که ده پشنو ورشو که گرزی. خدای ده وکا چه ده ترانم خوکشه وی وی اوسی تاس را سره یوزای ولوانه. میم مرغی، مرغی باغو که گرزی، کلو زایو که گرزی، دانه پلاتا که ده پشنو ورشو که گرزی. آفرین، بیا یوزل بیا ولوانه. مرغی باغو که گرزی، کلو زایو که گرزی، دانه پلاتا که ده پشنو ورشو که گرزی. آفرین، دیرخه، دیرخه ملوست. اوز ده کارخانگی وار ورسید یو صفه ده میم ده حرف نه او یو صفه ده آتو اشتعداد نه بخبلو کتاب چوکی ولی که پل پلار جان مور جان تای وخیست چه کمتیر وطنم نوی کردی. نور مو وقت بوده ده خدای پامان.